راغلاس پرونه البر مخابله د جبي سره او د چې د میته تلو هغه وخت به دا خبره کوي چې ما چې کله کتاب لوستل نو ما د پاره ځکه چې ما غوښتل چې په دې قضیه باندې لږ ځان پوه کم د تاریخ باندې لږ ځان پوه کم چې دا څه مشکلات دي زمونږ ملکونو په مینځ کې همسایه ملکونه خپل ملک دا څنګه وو ځکه چې زمونږ خو د تاریخ نامه خدای یو غټ تاریخ لرو او ستر نو دا څنګه کیسه نو هغه ما ویلي چې کتاب خو دلته نو ما د بلې ژبې چې بل چا لیکلی دا چې هغه افغانو نه پښتون او هغه کتاب لیکلی د افغانستان تاریخ باره کې هغه ما ولوسو او چې هغه څه لیکلي دي زما ځین کې هغه دي نو اول کار خدا په کار دی چې باید منګه خپل تاریخ یا د افغانستان دغه سي کتابونه چې کوم دی اول پښتو کې ولیکو سیدا دویم کار زه فکر کوم چې دا په کار دی چې زما غونډه کوم خلک چې هغه درس چې پښتو کې نه دا ویلای یا فارسی نه زده او خارج نه راغلي باید هغه ته د افغاني کتابونه ترانسلیټ شي په انګلیسي کې اوس خبر دا ده اساسي چې یو بدبختی چې افغانستان کې راغلی ده هغه دا چې خارجي چې هرڅه ویلای کاغه سړی کاغه نه سړی کاغه په شی پوي کني په موږ باندې والا بس سید ځکه خارجي وویل دا یو بد فرهنګ زموږ په خلکو کې نزه سو کوم ما مثلا اوس راځم دا خبر ته تشریح تر دا په دې ملک د سوي دی اوس تاسو ګوري خارجي مثلا ځي یو د دوو روپو خارجي ګک ناستي په خارج کې د افغانستان اړوند یو موضوع لیکي هغه ته خلک راخلي مشر مشر غاټ غاټ خلک په بیا بکی ځکه دا خارجي ویل اوس خارجي په ما په موضوع څه خبر دی زه په ډیر خبرم خارجي مثلا اوس د افغانستان تاریخ چې قتل کیږي زه د کوهزاد وو د غبار وو د کاتب هزارگی تاریخ ما ته ارزښت لري ما ته بیا د خارجانو تاریخ هیڅ معنی نه لري اوس مثلا تاسو ګوري نو موږ خپل لرو موږ ما اوس راځم دغه ته اوس دا موضوع تر راځم اوس ته ګوره تا اوس چې تاسو کتاب روشانو ته ولاړ سید کابل ټول د خارجانو ترجمه سوی هغه کتابونه د افغانستان د سیاست اړوند دي چې د قصدن د سلیکلی چې موږ دلته په جنگ سره اخته کی دا اوس ګوره دغه د اس نوې کتاب چې د سټیف کول راځي په دې کې لیکلي دي د افغانستان ټول مشران مثلا د استخباراتو غلامان ثابت کړی دي اوس خو نه دی خو د خارجانو خپل لغې دي د خپل دا شی کړی دي اوس تا هم یو پلا دی جاسوس کړی دي امریکایي بیا دې بیرته راوخستې دي بدنامه یې دې معنی لري چې په ما خپل منځ کې خپل اعتماد را ختمه یې کداغه خارج زموږ مشران ستاسو غلامان دي په دا کتاب کې د سرګندۍ چې د پلانکی شپې ته مليونه په پلانکی ځای کې د پلانکی شپې ته نو دغه پیسې خو تزور کړی دي اوس ویل بیرته ماته په شاکه په دې معنی چې تلته ما بیرته خپل منځ کې سره جنگ یې نه دا په دې معنی باندې چې موږ تاینه راخاره کوي موږ چې ډیر غټ غټ خبرېم کو دام یو طریقه کې دي خپل ځکه چې موږ ډیر غټ غټ پښتنه هم وو اوس ما هدف دا دی چې موږ باید د دې کارو کوس موږ داسې یو کار کړی دی اوس ملي هنداره د افغانستان یو کتاب دی چې د افغانستان ټول فوکټیلز یا فولکلوریک کیسه ادم خان و درخانه و مومن خان و شیرنو دموش ترانسلیټ کې انګلیسي ته ترجمه مو کې انګلیسي ته ډیر شایسته مو په یو باکس کې چاپ کړي ټول دنیا ته مو واستوي اوس موږ په دې شان باندې کرا کرا کو چې پریمو دې ژوند ته موږ څومره لایبریریز لرو دا اوس مشکل دا دی چې اوس د دې امکانات نشته اوس دا 15 سلويش کتابه د ماشومان د رنګي دا ما 15 سلويش زر دانه چاپ کړي دي د دې تقریبا 15 لک افغاني مصرف راغلي دي زه یم د پوهنتون یو خوار استاد درویش زر افغاني مې ماشته اوس به دا 15 لک افغاني ما ته څوک راکړي یا مثلا ما دا وښ په تزر کتاب وښ دلته زموږ دغه مینټین یا د اوس زر اعظم دغه ستاپشتنه مون دغه چې د مسولیت ته چا د چت سر دغه وګ اوس دلته زموږ تاجران دي دوی سرمایه گذاری کوي ګوري یو سل 15 رقم انرژي په کابل کې سته په ټول اروپا کې یو سل 15 رقم انرژي نشته مګر د ټولې دنیا انرژيان دلته خرڅیږي یو انرژي په یو نیم سل افغاني په 200 افغاني ده مګر دا کتاب 25 افغاني دی د یو نیم سل افغاني باندې انرژي رانیسي ولې دا کتاب چې د دولت اینده ټاکی ده نه رانیسي زموږ خلک وایي زموږ د لیکوالانو یو غټه بدبختی ده ده هم خپل لیکي هم خپل ډیزاینوي هم خپل چاپي هم بیرته خپل وایي ځکه عام خلک وایي چې کتاب شي خو زم دلته کې زم اوس ستاره مخکنی پښتنه ته بیرته راګرځم چې تا وایله چې دا مسولیت ته چا دی دا مسولیت د لیکوالانو دی دا مسولیت د دولت دی چې لیکوالان ته زمينه مساعده کوي اوس په بل ملک کې ته یو کتاب ولیکې ته پرغه پیسې درکې وای افرین ولې دلته حکومت تا مجبورې چې تراسه اول د دې دغه تحویل ک محصول تحویل ک د
دا چاپ کړی دی دولت ته جول ټیکس نه ورکړي په داسې حال کې ماته یو کسره په یاد سول زه په فرانسې کې په یو دغه سپورم په ترمویني دی په سره په د زما یو کتاب زما په غیش کې پروت زما اکسور باندې یو خارجي ماته دوه درې واره وکتل دی بخي چاندان د چاپ کارو کې مداخله نه کوي مګم اخیر راتوي وي تل کوالې ما یو وای نو ټول په ترام کې سپورې ما ویلی ویلیزابت په ترام کې نسم سپور ځکه هغه راتوي چې مثلا لیکوالان اغه وخت نه دلری چې په ترام کې سپارې سي اغه په داس موټرونو کې ځکه الته یو کتاب یو میلیون نسخه چاپیر یو میلیون کې یعنی چې قیمت یې لس ډالر دی لس میلیونه په لس میلیونه کې 15 لک ډالر یې د پبلشر اخلي چې د کاغذ او دغه مصرف دی د نور ټول ځلې کوالت ول په وانسان کې ټول خبر سر چاپه ده کتابوم خپل چاپه یې اون به خپل لیکي اون به خپل خلکو تور وړي چې ته دا وایې زارې ورته کوي نو دلته مسولیت ټول چاته بیرته ورګرځي زموږ د افغانستان خلکو ته وس مثلا موږ افغان موږ وایو چې یو دقیقې ټلیفون هالو وعليكم نجيبه جانې هالو اها ستړي مشي څنګه یې زه سولن یې زه خایما وای زه سولن یې زیه موي او خو ټلیفون هم دې سره قطع شو تاسو خبرته موږ دوام ورکو او زغواړه ما چې تاسو المر ما خام چې کوم پیج د فیسبوک پانه پاغه باندې موږ د کمنټ فریګ دی خا تاسو غواړه به خبرته دوام نو زما خبر دا ده چې په عمومي توګه مثلا موږ د افغانستان نفوس ټول چې حساب کو د څونه شي دان چې موږ کړی یو 15 میلیونه بلرو ولې یو کتاب زردانه چاپیر د زردانه په لاس کاله نه خرڅیږي په کتابخانه کې پروت دی زوړ سي لیدونکو لمش پرونی سره اوسېږي خبرته دامه ورکو خو دا وخت دمه لرو